Hello, welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lesson we studied the definition of letter, alphabet letter, and also we studied the definition of English alphabet letter. In this lecture we will study some more information about the English alphabet letters. We will study their categories and how many categories does it have. And also we will study some deeper informations about the English alphabet letters. Salamuna, bia hum د سجاد زدکړې اکاډمۍ ته ښه راغلاست. تیر درس موږ بحث وکړه، موږ زده کړه د لیټر تعریف یعنی د توري حرف تعریف مو زده کړه. د الفابet letters د الفبا تورو تعریف مو زده کړه، همدارنګه د انګلیسي الفبا تورو تعریف مو زده کړه. په دغه درس کې موږ بحث کوو په انګلیسي الفبا تورو باندې. دلته به موږ ووایو چې د انګلیسي الفبا تورو کټګوریانې کومې دي، همدارنګه د دو سټیجز د دې مرحلې کومې دي، همدارنګه د لیکلو لحاظ په څو ډوله دي او د لوستلو یا هم د غږ له لحاظ په څو ډوله دي، او د دې ترڅنګ یو لړ نور معلومات به ووایو. نو شروع کوو په انګلیش الفابet letters باندې. د دې تعریف خو تاسې هلته زده کوو په تیر درس کې چې تعریف یې څنګه دی، خو دلته اوس موږ راځو د دو سټیجز ته. د انګلیسي الفبا تورو سټیجز یعنی مرحلې کومې دي، په کومو مرحلو په واسطه دغه را پیدا شو، په لومړۍ مرحله کې دا څنګه و، فرق یې څه شی دی، او د اوس د مرحلې سره فرق څه شی دی. په دوه ډوله سټیجز ته موږ لیدلی شو چې یو ته یې کلاسیک انګلیش الفابet letters ویل کېږي او بل ته یې ماډرن انګلیش الفابet letters ویل کېږي. د کلاسیک انګلیش الفابet letters نه مقصد دا دی چې پخواني د انګلیسي الفبا توري، او ماډرن انګلیش الفابet letters means عصري د انګلیسي الفبا توري. د دو ترمنځ یو لړ فرق شته دی، فرق یې په لیکلو کې هم دی او فرق یې په تعداد کې هم دی. که چیرته تاسې ډیر پخواني لیکونه د انګلیسي وګورئ نو تاسې ګورئ چې دغه انګلیسي الفبا انګلیسي ډیر په یو مختلف ډول سره لیکل شوي اوسي. ته به وایي چې دا بیخي انګلیسي ده نه، خو هغه انګلیسي اوسي. یعنی په پخوا ډیر وخت مخکې د انګلیسي لیکونه مختلف وو، د انګلیسي الفبا توري لیکل هم مختلف وو د اوس وخت سره. یو فرق یې په لیکلو کې دی. اوسنی په ماډرن انګلیش الفابet letters کې انګلیسي الفبا توري په دغه ډول سره لیکل کیږي چې کوم ډول تاسو ورسره په روزمره ژوند کې مخ کیږئ. یو خو فرق د لیکلو لحاظ شو، دوهم فرق د دوی د تعداد له لحاظ دی. دغه کلاسیک الفابet letters چې کوم و دا 40 و، مگر اوسنی ماډرن انګلیش الفابet letters 26 دي. د تعداد له لحاظ هم فرق لري. دا د سټیجز یا د مرحلو په هکله باندې. اوس راځو د دې کټګوریز باندې بحث کوو چې دغه انګلیسي الفبا توري په څومره کټګوریانو باندې تقسیم شوي دي او دغه کټګوریانو نومونه اسمونه کوم دي. They are divided into two categories. په دوه برخو باندې یا عمومي طبقو باندې ویشل شوي دي دوی، چې یو ته ویل کېږي according to sound. according to sound معنا د غږ له لحاظ، یعنی د انګلیسي الفبا توري د غږ له لحاظ. او دوهمه طبقه چې کوم ده د انګلیسي الفبا تورو هغه according to writing دی، د لیکلو له لحاظ. هر طبقه ځان ته په سب طبقو باندې نور هم ویشل شوې ده، یعنی په نورو طبقو باندې ویشل شوې ده. کومې دي هغه طبقې؟ according to sound چې دی
په بعضې لیسنس کې په بعض ځایونو کې دا ګرامر لیکونکي وایي چې دا په 3 طبقو ویشل شوې ده، خو بعضې ګرامر لیکونکي بیا وایي چې نه دا یوازې په 2 طبقو ویشل شوې ده. دواړه یې وایو موږ، دواړه یې زده کوو. اکارډنګ ټو ساوند بیا په 3 نورو طبقو ویشل شوي دي د انګلیش الفابیټ لیټرز چې هغه واول لیټرز دي، سیمی واول لیټرز او ترڅنګ کانسننټ لیټرز. دا هغه 3 طبقې دي کوم د ګرامر لیکونکي چې وایي چې په 3 طبقو ویشل شوي ده. هغه چې وایي چې په 2 طبقو ویشل شوي ده هغو پکې څه وایي واول لیټرز دي او ترڅنګ کانسننټ لیټرز دي، هغو پکې سیمی واول لیټرز نه شمیري. ولې نه شمیري؟ په دلیل باندې بحث کوو. د دو ټولو تعریفونه به مونږ وایو چې واول لیټرز څه ته ویل کېږي، سیمی واول لیټرز څه ته ویل کېږي او کانسننټ لیټرز څه ته ویل کېږي. یوازې دلته تاسې اوس تعداد د دوی زده کړئ چې واول هاو مینی واول لیټرز ډو وی هاف، څومره الفا توري واول غږ لرونکي توري لرو؟ 15 غږ لرونکي توري لرو. همدارنګه سیمی واول لیټرز نیمه غږ لرونکي توري څو دانې دي؟ 2 دانې دي. کانسننټ لیټرز چې دي یعنی بېغږه توري چې دي دا موږ سره 19 دانې دي چې 19 جمع 2 21 21 جمع 15 26 دانې 26 توري لرو. هغه چې وایي چې په 2 طبقو باندې ویشل شوي دي هغه وایي چې موږ سره 15 واول لیټرز دي او 21 موږ سره کانسننټ لیټرز دي. یعنی دغه سیمی واولز وای دا شمیرل کېږي په کانسننټ لیټرز کې، مګر دا وای غږ ورکوي په واول لیټرز کې. هغو داسې مفکوره لري. دواړه صحیح دي. ښه راځو اکارډنګ ټو رایټنګ باندې بحث کوو چې اکارډنګ ټو رایټنګ د لیکلو له لحاظه دا په څو طبقو ویشل شوي دي. According to writing, they are divided into 2 categories. په 2 طبقو باندې عمومي ډول سره ویشل شوي دي چې یو ته ویل کېږي کیپیټل لیټرز یا هم اپر کیس ورته ویل کېږي او بل ته ویل کېږي سمال لیټرز یا لوور کیس ورته ویل کېږي. دواړه اسمونو سره تاسو یادولی شئ، یا ورته لوور کیس ورته وایي یا ورته سمال لیټرز ورته وایي، یا ورته اپر کیس وایي یا ورته کیپیټل لیټرز ورته وایي. کوم فرق پکې نشته دی. کیپیټل لیټرز معنا غټ توري، یعنی د لیکلو له لحاظه وایي دغه توري چې کوم دي د انګلیسي الفبا توري دا غټ توري هم لیکل کېدلی شي، واړه توري هم لیکل کېدلی شي. راتلونکي درس به مونږ ووایو چې څنګه د انګلیسي الفبا توري مونږ په غټو تورو ولیکو او څنګه یې په کوچنیو تورو ولیکو. د دوی فرق سره څه شی دی په لیکلو کې؟ د کیپیټل لیټرز او د سمال لیټرز. سمال لیټرز معنا کوچني تورو ته ویل کېږي، کوچني د الفبا توري. یو نور معلوماتو ته راځو چې انګلیسي چا په لومړی ځل منځته راوړه، چا فار ایگزامپل د دې په هکله باندې یو څه هلې ځلې وکړي تر څو دغه